خواهری که در کنار من است از کندوز است، بچه‌ای که در آغوش است، فیروز جان بیمار است متاسفانه. اینها در جنگ هایی که در کندوز صورت گرفت در کابل مهاجر شدند. متاسفانه دولت وجود ندارد. دولت افغانستان اگر خلاصه کنیم دو است ولت است. دو ولت هم مردم غریب و بیچاره را می‌زند. زمستان است، هوا بسیار سرد است. کسانی که از کندوز در کابل به عنوان وکیلانشان، سناتورانشان است، من پیششان میبرم تا اونا چی میگن. من فعلا از پولی بچه های کمپانی راکی هوندا از کالیفرنیا که توسط آقای زازی فرستاده بودن 10,000 افغانی کمک میکنم و اگر بتواند که حداقل در زمستان سرد یک اتاق گرم کند و همچنین 2,000 افغانی طفل خود را تداوی کند. من به شفاخانه وزیر اکبر خان که خود مادرش مشکل چرا میگه دارم، در کمرش چرا مونده، یک پرزه به رئیس شفاخانه وزیر اکبر خان میدهم که اگر خدا دلش رحم بندازه و با اینا همکاری کنند. زموش خورده دیده خاوری ده یا زوی لري د قندوز دی جګړې یو قرباني ده. زه هر ځل وایم چې د دې جګړې قرباني افغانان ده، که طالب ده، که داعش ده، که عسکر ده، که پولیس ده، که عادي ملکی افغانان ده. نه دا د وکیل وزیر عینقین د کورنۍ ده، نه د جهادي حقوق بشر او دموکراسي رهبرانو د کورنۍ غړي ده، او نه هغه طالب چې وژل کېږي د اخندزاده د کورنۍ غړي ده، یا هغه داعشي چې وژل کېږي د البغدادي د کورنۍ غړي ده. زه په دې عقیده یم چې نه البغدادي، نه اخندزاده، نه عین و غیر، نه د افغانستان وزیران و وکیلانو د دوی په قصه و غوسه کې نه ده. له بده مرغه په هر جګړه په نړۍ او په ټول تاریخ کې اساسي قرباني ولس او بیچاره عام خلک دي. زه د افغانانو چې د کالیفرنیا د راک هوندا کمپنی نه مرسته لیږلی وو، مرسته مو پیل کړی دي. 10,000 افغاني ورکوم، 8,000 افغاني د لرګۍ پیسې چې په دا ژمی په یو توده اتاق کې دا وي، ډېر غټه ثواب. بیا پارلمان ته ځو چې د دوی د خلکو استازو څه کوي. د افغانستان د ولسي جرګې مشر هم د کندوز ده، د امام صاحب ده، او ده هم د امام صاحب ده چې وګورو چې هغه زلسوي لري او که نه لري. له بده مرغه د ما 12 کاله تجربه او 1 کاله د دې ولسي جرګې مشر ثابت کړی دی چې دوی د ولس په قصه و غوسه کې نه ده، حتی د خپل قوم د خپل کلي د ولس په قصه و غوسه کې نه، نه یوازې د کندوز بلکې دا ټول ولایتونه چې ما لیدلی دي. اصطناعا ځینو وکیلانو چې ما بېوزلو خلکو د دوی د ولایت نه معرفی کړی یو استقبال کړی. یا وطنان عزیز، رئیس ولسي جرګې افغانستان از کندوز است، از امام صاحب است و اینا هم از امام صاحب است، از اصولیشان است. من میبرم که چی میکنم. اما تجربه 7 ساله‌ای که با اینها داریم و 12 ساله‌ای که با وکلا داریم، اکثر مطلقشان متاسفانه حتی در قصه افراد قومشان از قریشان است. چی؟ کسانی که به نام هزاره است اینجا، یا به نام پشتون است، یا تاجیک است، یا ازبک است، یا ایماق است، یا پشه‌ای است، یا نورستانی و امثال. آرجان 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 افغانی گران هیوادوالو که یو کورنۍ موږ په توده هوا کې په دا ژمی وساتو غټه ثواب. یک خانواده را ما اینمی فیروز جان اگر در همین زمستان احساس سرما نکند، سرما نخورد، بزرگترین خدمت و ثواب است که از دست ما میاد. اگر از توان من می بود که 26 میلیون خانه‌ای گرم کنم، یا از توان شما می بود که 26 میلیون خانه‌ای گرم کنیم و این کشور آباد و آرام آزاد بسازیم، این کار میکردیم و میکردیم. ما تلاش میکنیم که به تدریج این کشور سپارای خود بسازیم. تشکر. خارجان تشکر. بعد در پارلمان میبرم. خواهر ما پدرش مریض است، در شفاخانه بستری است، وضع مالی خوشان خوب نیست. موش خور د پلار ناروغه ده، له بده مرغه بېوزلو خلکو ده، د دوا پیسې نه لري، اسنادونه، نسخې، طبي سندونه ټول د ځان سره راوړي دي. ما ولیدم خواهر ما اسنادهای طبی شاهدن، نسخه هایی است که توان خریداری دوا را ندارند و متاسفانه وضعشان خراب است. از پولی بچه های افغان کمپانی راکی هوندا من 10,000 افغانی به آنها کمک میکنم که حداقل پدرشون در شفاخانه تا جایی که
توانشان است تداوم کنند و همچنین اگر بتانند یک اتاق گرم داشته باشند کاری ثواب است. لسه رفخانی دیده سرمرستی کن چی هم پر پلاکش پروفتون که ده دیاغس نسخه دوا درمان وقتی او هم توده خونه پرکور که ولری هم قطع ثواب. خارجان 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000. هموطنان عزیز 10,000 افغانی شاید برای شما هیچ چیز نباشد. ما 6 میلیون مهاجر داریم در خارج از کشور. برای تعداد زیادش 5,000 افغانی 10,000 افغانی چیز نباشد، اما با 10,000 افغانی شما می توانید اتاق یا خانه یک هموطن خود را گرم کنید. این کاری است که شما می توانید انجام دهید. بعضی افغان‌های ماست که میلیون‌ها دلار دارند، اما متاسفانه اینها یا به هموطنان خود کمک نمی کنند، کاملا فراموش کردند، یا ممکن است با کسانی روان کنند که کمک‌هایشان جای دیگه مصرف شود. این افغانان رو په خارج کشته چې ډیر پیسې لري، میلیونر ده، اما یا دوی خپل خاوره او خپل هیواد خپل ولس هیر کړی دي، یا پیسې هغو خلکو ته ورکوي چې په عملي توګه زه نه وینم چې هغوی واقعا په خپل لاس بېوزلو خلکو ته وویشي. زه ادعا نه لرم، یوازې سړی چې حساب ورکوي شفافیت ده په فیسبوک کې خبره کېږي چې څومره مرسته د چا لخوا د کوم هېواد نه راغلی دي او چیرته ما دا پیسې ورکړی دي، پرته له تعصب نه، قومي، مذهبي، ژبني، سیمه‌ایز او نور ضد. هموطنان عزیز، تا جایی که من فیسبوک ها را میبینم، تا جایی که وبسایت ها را میبینم، تا جایی که معلومات دارم، تنها کسی که واقعا از دست خود کمک ها را به هر فرد بدون تعصب قومی، مذهبی، زبانی، نژادی برساند من هستم و همیشه هم حساب میدهیم در فیسبوک خود لیست نام کمک کنندگان، مبلغش، کشورش و کمک که میکنیم هم در فیسبوک ما ویدیوش منتشر میشود تا هموطنان ما یک حساب داشته باشند که پولشان به جای حیف و میل نشده باشد. در کشوری که بیش از 1 تریلیون دلار متاسفانه در جیب 4 تا دزدی داخلی و خارجی. شما می توانید که دست هموطنان خود بگیرین. این وظیفه انسانی، وجدانی، ملی هر انسان است. تشکر خواهد. دلوی خدای جل جلاله په نامه او د شهیدانو په یاد نن په قلعه زمرخان کې د یو خور چې کونډه ده او یو یتیم هم لري د ده سره مرسته کوي. کالیفرنیا د راک خانده د کمپنی افغانانو پیسې ماته لیږلې دي. در قلعه زمرخان هستیم. هموطنان عزیز ما از کمپانی راکی هاندا از کالیفرنیا آمریکا کمکمان کرده بودند. کمک‌هایشان توزیعشان شروع کردیم. من 10,000 افغانی کمک میکنیم به خواهر خود. خارجان 1,000 افغانی، 2,000 افغانی خارجان، 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 یا هم 10,000. لسه افغانی دیدی مور سره مرسته وکړو. دی هر یو مور الله دل دنیا کن. هموطنان عزیز، اگر رهبران کشور، زمامدارانش، رهبرای جهادی، چپی، دموکراسی، حقوق بشر، وکلایشان، وزرایشان، والیهایشان، قماندانهایشان فکر کند که اینمی خواهرم حیثیت مادرشان دارد و جزء فامیلشان هستند، من فکر میکنم که اینها را در این حالت نخواهد گذاشت. شما تصور کنید که مادری یا خواهری یک رهبر جهادی، یک رهبر چپی، یک وکیل، یک وزیر در این حالت باشد، در این خانه‌ای که زندگی میکند که واقعا جای زندگی نیست، شاید زمین با آسمان بزند، اما متاسفانه همنوع خود، هموطن خود را، مردم خود را کاملا فراموش کردند. امیدوار هستم که یک روز در این کشور نسلی به قدرت برسد که بدون تعصب، بدون مسئله قومی، زبانی، نژادی در فکر لانکروزر، چوکی، کاخ، قصر، زمین، برانمنزل و امثال اون نباشد، در فکر هموطنان خود، همنوعان خود و همدینان خود باشد. قاری صاحب است، 4 تا اولاد دارد، از 4شان نابینا هستند. متاسفانه خودش قاری صاحب هم نابینا است. از پولی بچه های کمپانی راکی خانده کالیفرنیا آمریکا 10,000 افغانی کمک میکنم و از پول شخصی خود هم 5,000 افغانی برایشان کمک میکنم. نابینا هستند. در کشور وقتی بینا باشی در چه حالت هستی، بخصوص وقتی نابینا باشی. دوی قاری صاحب ده نابینا ده سلور
لور او زامن داری دی لور او زامن هم لبد مرغه نابینا ده لسر افغانی زد دی افغانانو دی راک کمپنی دی هانده مرسته که او 15,000 افغانی هم دی خپل شخصی ماش دی دوی سر مرسته که او قاری سر 1,000 2,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 ده هم لسر قاری سر 1,000 2,000 3,000 4,000 دام 15,000 یک برگ سبز توفیق درویش است یک مرهم بالای زخم ناسویشان است حداقل در این زمستان میتواند هم خانهشان گرم باشد و هم یک غذای عادی 8,000 اگر خروار چوب بگیرد 2,000 از اون میماند 5,000 من دادم 7,000 میتواند در 3 ماه یک غذای عادی بخورد تشکر قانون به نام حکام بیاد شهدا از قلعه زمان خان آمدیم در کارتی نو چیزی که عیان است حاجت به بیان نیست در این سن سال مریض است یا زوی داری چی خرسوی دا په حالت کې د افغانانو د امریکا د کالیفرنیا چې په راک هانده کمپنی کار کوي مرسته لیږلی وو د دوی مرسته مې پیل کړی دي نن د دې ورور د دې پلار سره 10,000 افغاني د دوی د پیسې نه مرسته کوم 10,000 افغاني از کمک‌هایی که هموطنان عزیز ما بچه‌های کمپنی راک هانده کالیفرنیا آمریکا روان کرده بود 10,000 افغانی من کمک میکنم و 5,000 افغانی هم از ماش خود 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 یا هم 10,000 1,000 کاکا جان 2,000 3,000 4,000 یا هم 5,000 دی دوی دعا هروم رو قبول کیجی زندگی چی مزه و لذتی داشته باشد که یکی کاخ قصر فلان کروزه رو پلو چراو بخورد و یکی هم نان خشک نداشته باشد اگر اشتباه نکنم گاندی گفته بود که لذت با وجدان اگر ما با بیوجدانی لذت ببریم از زندگی در واقع انسانیت و شخصیت را از بین بردیم